الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ليوسف عليه السلام بمدرسة كلاك وقت ودي عنوان باندي منغا ترشوي أبتكي يوبعان كلاو او مقصد دی بیان غدا دی چې د یوسف علیه السلام په واقعا کې زموږ د پاره څه فائده ده څه عبرت ده څه درس ده او موږ څه زده کوو د یوسف علیه السلام نه هغه سلسله موږ شروع کړې وه او په هغه ورځ تقریبا ما څه 500 نه زیات درسونه د دې واقعي نه راوستو خو پای کې بیان شوي تقریبا ما د ښکاري چې اتلس نن مې په کې لږ سوچو کې یو څو په کې نور راووتو نو کوشش به کوو انشاءالله چې دا څومره فواید او درسونه یې زده کړه کېږي د یوسف علیه السلام د واقعي نه چې هغه واضحه کړو نن ګوره که دا ختم شي که نن ختم نه شو روان بیان ته به پریدو بإذن الله تعالی مقصد زمونږ هغه د یوسف علیه السلام د واقعي نه زده کړه ده وایي کې څو خبرې ما بیان کړې او په تادی سره به هغه بیا راتازه کړو یو خبر مونږ دا بیان کړې وه چې د یوسف علیه السلام په مدرسه کې دا خبر مونږ زده کړې ده چې د غمونو سره به ژوند څنګه تېری دویمه خبره چې دنیا کې به همیشه د باطل پرستو د حق پرستو مقابله رواني او دنیا کې به همیشه د پاک دامنو او د ګنده خلکو مقابله رواني د عزتمنو د سپکو مقابله به همیشه رواني د دروغجنو د رښتینو مقابله به همیشه رواني درېمه خبره چې ګوزارونه په تا باندې د دې شي زینم کې دې شي چې ستا په ګومان کې نه لکه څنګه چې په یوسف علیه السلام باندې گزار درونو طرف نه شوې سرورمه مسله موږ دا بیان کړې وه چې انسان لنه د پکار چې هر نعمت خلکو ته بیان کی ځکه چې د بازو د زړونو تنگ دي نو تاسو به حسد کوي پنځمه خبره موږ دا بیان کړې وه چې حسد صرف په مال کې نه بلکې دا په محبت کې کې دی شي په عزت کې په بل څه کې په هر څه کې دی شي شپږمه مسله موږ دا بیان کړې وه چې دیسم کې دی شي چې ستا دشمن او ستا مجرم او ستا سره ظلم کوونکې هغه تا ته مخامخ شي په دیسې لباس کې چې هغه لباس ته خیر خواه انساني لکه څنګه چې د یوسف علیه السلام ورونو وو مسله موږ دا بیان کړې وه لکه څنګه چې دیندار خلک ټول یو شان نه دي او خیر والا ټول یو شان نه دي نو دغه شان شر والا هم ټول یو شان نه دي چا ته یاد دی موږ د کوم ځای نه مسله راویستو ایو رورو وجنې ما کوی ته به گزار کو یا به په شړ ازمکه کې پریدو نو دیوس دی نور نه بلی شر کې کم اته مسله موږ دا بیان کړی و چې کله یو ګناو کې نو به باغې په سیب نور ګناونه کې ګنا ځان تر کاږي او د ټول مسلو تفصیل شه نه هم مسله موږ دا بیان کړی و چې مجرم کډیرو مخیاري خو بیا هم دسی یو کار ته وشي چې دا غي دل سره دا غ جرم رخکاره شي لسو مسلم دا به نه کړی و چې دنیا ډیر سپکه ده ځکه چې عزتمن یوسف علی السلام په کې خرج شو په یوسف په سو باندې یو لسمه خبر موږ دا به نه کړی و چې پورا امانتداری دا ده چې ته خیانت کولې شي او خیانت ونه کې نو پورا پاک دامنی دا ده چې انسان زنا او فحاشي کولې شي او ونه کې دولسمه مسله موږ دا بیان کړې وه چې پلار په زوی باندې څومره مئینی دا د یوسف علیه السلام په مدرسه کې او د هغه د واقعي نه موږ درې څلورو ځایونو کې دا خبره زده کړې وه دیارلسمه مسله موږ دا بیان کړې وه چې په راحت کې د الله سره تعلقات ښو نو په مصیبت کې به دې نه یېری لکه څنګه چې یوسف علیه السلام څوارلسمه مسله موږ دا بیان کړې وه چې الله د پاره چې څه پرېږدي نو د هغې په بدله کې به در الله
داغینا ډیر زیات صدر کې وجتونه بدر کې بل سو مسلم دا بیان کړی و چې په کمزي کې فتنې او کمزي کې ګناونې نو داغ زینه تیخته کوه ول سو مسلم دا بیان کړی و چې درون دې حالات نه بدلی کده غریب هم درونی او کده مالداری هم درونی اتل سو مسلم دا بیان کړی و چې دې سکی دې شي چې حق سو وخت د پاره غایب شي او دې سکی دې شي چې څوک د حق په مری باندې ګوته کیږي خدا به د همیشه د پاره نه لازم به درخ کار کیږي لکه څنګه چې یوسف علی السلام په باره کې د حق پټ کړی شو چې هغه د عزیز مصر خزیره دعوت نه دی ورکړی بلکې دعوت هغه ورکړو خو بیا سو وخت بعد اگر که وخت پکې ډیر تیر شو هغه پکې په کلونو په جیل کې پروت او سختي تیرې کړې خو بیا هغه بخپله دا خبره وکړه الان حصحص الحق انا راودته عن نفسي زه بخپله دې خبرې کوي کوم چې ما دلته دعوت ورکړو د فحاشي تربته نو حق را ښکاره شو اگر که وخی واغستو نو دا یقین ساتي چې حق را ښکاره کیږي ولازم او دومره د چې کېدی شي وخوالی یا څوک ورته په مری باندې ګوتې کېدي نو څه وخت دپاره غیب کېدی شي خو د همیشه دپاره نه څو مسلې شوې اتلس نولسمه فایده په دې مدرسه کې زده کړې کېږي هغه ده د یوسف علیه السلام نه موږ زده کړې ده چې د مشرانو سره مشوره کول او دا موږ د هغې ځینې زده کړه کله چې هغه راغې په پلار پسې اذ قال یوسف لابیه یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین پلار وایي ما نور سپومۍ او ستوري مې ولیدي چې ما ته یې سجده لګولې ده نو دا طریقه خپله جوړه کړه په خپل کارونو کې د مشرانو سره مشوره کوه مشران اغوی د ژوند ډیره حصه تیره کړي نو اغوی حالات لیدلي اغوی قسمه قسم خلک لیدلي د اغوی تعلقات چې اغوی باندې هر قسمه کیفیت راغلی دی غریبي مالداري نو دا ټول اغوی پیژني اگر که ته د اغوی نه زیات هوښیارې خو بیا به ورسره مشوره وکړي دسم کیږي چې یو سړی هوښیاري خو زه د هوښیار په ذهن کې دغه خبره نه کوم چې ورته مخامخې ورته وکړي نو د مشرانو سره په مشوره کې خیر او خیر ګوره یوسف علیه السلام پلار ته وایي پلاره ما خوب لیدلی نو مشر دی پوهه دی جواب کې ورته وایي لا تقصص رؤیاک علی اخوتک دا خوب دی غرونو ته بیان نه کړي فیکیدو لکه کیده سه چل به ستا دپاره جوړ کړي بغیر د دې نه هغوی هغه حسد ته وګوره چلې جوړ کړی وو چې دا خوب یې ورته بیان کړی وی ګوره د مشرانو په خبرو کې برکت ځکه حدیث کې دا راځي چې البرکه فی اکابرکم برکت ستاسو په مشرانو کې پروت دی نو دا فایده مونږ د دې ځینه واخیسته څو شوې نولس شوې شلمه فایده هغه ده چې ته چې څه کې او سستا حرکات او سکنات چی نو دا د خلکو په ذهن کې کینی او خلک به بیانوي یا به ستا د پاره ګواهي کوي او یا به په تا باندې ګواهي کوي د ستا خپله مرضي ده چې ته څه غواړې هغه کوه خو ته چې څه کې خلک به هم دقه بیانوي ستا دا کردار به خلک بیانوي سجده د کوم ځینه مونږ یوسف علیه السلام نه زده کړه د یوسف علیه السلام په واقعه کې کله چې خزی مخامخ شوې هغه باچا ته او هغه ته تپوس وکړو د یوسف علیه السلام په باره کې نو جواب کې هغوی څه ووي قلنا حاش لله ما علمنا علیه من سوء پاکي ده د الله دپاره موږ په یوسف علیه السلام کې څه بد کار نه دی لیدلی ګورده دغه هغه ګواهي دغه دغه حرکاتو د افعالو اگر کله دوی دښمني د سوه چې په یوسف علیه السلام بهتان هم ولګو هغه پکې جیل ته ملړ هر څه وشو خو مجبوره شو مجبوره دی کړو د یوسف علیه السلام د کردار مجبوره کړو اوس یو سړی دی غل نه دی ته ډیر کوششونه کوو خو ته په ده باندې غلا
نیشی صاحبی تولی نیو روز با تا مجبور شی تبا موی چی یارا من غلط کرده دا شده غل نده نو تخپل کردار برابر ساتا دا خلق بمشتار دی کردار پا بارکی خبری کئی پا زلونو باندی سوک نده عالم پا زلونو باندی یو اللہ عالم دی خلق ستا ظاهر تا گوری یارا پلانه دیسی و دا چلی وکو دا غی وکو نو زن خپلو حرکاتو کی او پا سکناتو کی او پا کردار کی خپل ځان درون ساتا هغه څه کوو چې الله یې درته وی وی کا هغه څه مه کوو چې الله درته وی چې مه کوه د فائدې زده کړه یوسف علیه السلام د واقعې نه مجبور شو هغه زنانه چې د ګواهی ورکړه ما علمنا علیه من سو یوسف علیه السلام کې موږ څه بد څه نه دي لیدلي دسې کېږي اکثر په دې خپلوانو کې خلک لګیا یو بل سره ناسي یاره دې پلاني کې موږ دسې څه ندی لیدلی ولی ده کردار دیسی دی آغا ده پردو زنانو سر نکی نی پاسی آغا ده پردو زنانو سر رابطی نکی آغا غلط طریقه بندی زنانو تا نگوری ده آغا پا سپین جامع بانی سر داغ نده لگه ده نخپر خپروان مجبورش سوکراشی بکیوی رو پلانی دا کار کرده ده نورو تا قرشوی مخوا پیچه آغا سر خوزمونگ لس کال شل کال تیر شو آغا سر کی مونگ دا کار ندیدی داره دا دا آغا کردارو چی دا آغا دا پار گواشو او دیسیم کی دیشی چی بطا باندی گواش او آغا دیسی لکو سیو سره لی تو سر ملاو شو حرکات او سکنات سپکو کل پلاروانی جنکو تا گورا کل یو سکو کل بل سکو کل دا لکانو سر گرزا چی گیر و بریتی نی خیستا لکانو سر گرزا کل یو سکو کل بل سکو سبال مسئله را علا چاو ویر دا پلانه خسره نی دغی ور پاس یو ویر وی زمان پا دا شک تزده که چی ما پا دا که دا کار لیدلی گور دا دکردار پا دا بندی گواش دا پا دا بندی گوایی ورک او دا غبلغ کردار دا غد دا پار گواش چی نه دا سره سده دا پاک دیدی سنده نو دا فایده ایزده که یو اشتما فایده دا یوسف علیه السلام پا واقعه که چی کم سره لالچی نو دا لالچ مطابق دا معاملاتون بدلیگی لالچی انسان معاملات و اخلاق دا وخ مطابقی چی کلی دا نس لالچو نو بیا بدیر جی جان که او چی کلی لالچ نو نبیدی پا طرفون نرازی یوسف علیہ السلام رونا لارو پا یوسف علیہ السلام پس یو خونه پیجندو چی یوسف علیہ السلام او غلی رولا آغو تیوی دیسی کارو کستا سو بل رو رشتی و رشتی یو دی بنیامین نم دیو زمون دی پلار سلیوی آغا براولی بیدا غلی درکوم دوی رالو پا پلار پس سیو تیوی گورا الفاظی دو أرسل معنا أخانا نكتل ولي من سر الرور زمنغا سورة كل هذا غيوكو زمنغا رور ولي ولي رور ولي دومنا خيست لفظ دولي وي غلره ولي كده بیا چې کله یوسف علیه السلام هغه طریقه جوړه کړه او یو کس په کې اعلان وکړ او ځکه هغه بچا سي پیاله چا پټه کړې ده هغه به د بنیامین د سامان نه راوویستو او دیسې هغه د هغوی سره پاتې شو دوی رالو به پلار پسې نو څه وایي پلار ته ان ابنک سرق یقینا ستا زوی غلا کړې ده هلته ورور دلته د ده زوی شو هلته زموږ ورور معنا اخانا دلته ان ابنک ستا زوی غلا کړې ده خود دفع ما قیتا و سیو درور وی خود دل توز فایده نیشتی نو لالچی انسان او چی پتا که سا مصلحتی نو دا فایده پا وقت که بدیتا تا دیر جی جان کئی او سمتا نبا پلار جوڑ کی و نکه بدر نجوڑ کی او تاسو جی زمان هر سی تاسو دیسی تاسو دغی او چی کل دا مصلحت ختم شی نویا بیدو بطرفون نتیری او مؤمن شان داده چی دیو خپل تعلقات در اللہ در رضا در پار ساتی کچا تا جی جان کئی دا بدر درون خوی او دا بدر دا اخلاقی
نه ده ما دقه خبره شو غا ترشوی درس کی جمع کړو چې درون درون د حالات نه بدلی کده ده چاته ضرورت عمره نو مقشن اخلاق به سنگ چې سره مخ کیو او که ضرورت ورته یم نه نو بیا به سره مقشن اخلاق نو ده یو نشنه فائده د یوسف علی السلام په دې مدرسه کې په دې واقعا کې چې لالچی انسان کردار هغه د حالات سره بدلی خا دویشتما مسئله آغا ده ده خلکو پا خطاگانو بانی غلی باتی کیگا ده طول نو چه تخلاق تی بس پری ده خاورا پیو آچو او ده تکی پا خلا باندی را ورا کسو که دوی جی پلانی ده چلو گمانا پری ده زبا پرده پیو را آچو منگ زن لگو نانگاریو خبر ختم شو ده منگ ازدکلی دی یوسف علیہ السلام چی کل اعلانو شوی چی دا باچا سی پیالو رکشوی چی سامانو نی ولت ہو لگه دا چا دا سامان نرو خطو دا بنیامین دا سامان او تی دو گورا تاسوی جمو خلاگانی دیکو ناغوی داریک جوابو کو قالو ای یسرق فقد سرق خلوه من قبل که دا غلا کری دا بل یورور و اغم غلو اشاره چه تو کرده؟ یوسف علیه السلام تو کرده اغم غلا کرده و محکی اللہ سوی گرده دوچت کردار ده فأسرها یوسف فی نفسه ولم یبدها لهم یوسف یا خبر بزرگ پا دکرده و تا اخکارم نکرده هر زکی ده هر چه خطا بلکل را تنگه و ما او بلد جیت ده هر چا پا ده غب سیوله گی پا خطا پا سیتا تی دوی و ما تی دوی و زی بیزت کرم ده جون بینه تیری گی او مؤمن تا سفر دی روگت دی ده اللہ سبحانه تعالی رضا او جنت حسی رول نجیت پا مزمنز که ودری گی هر چا تا تو اس روانی پا لارا باندی چیز زمان مثال ده ریاض نمکی تا او پا کانی چا ویشت استا گاڑه ویشت پا لارا گی گرز تا تا اولی گاڑی ویشتو دادیسی چلو کو دادیسی و دادیسی گنٹی دلتا جائے کر گواخ پا کیوشو بی خلقو کینو روانشو بی سپیو اغا پل پلا رکی بی دی گاڑی سر تکو جدا سقی سل گنٹی دلتا جائے کر بی دی تا با کل رسی ما کیت خدا هر سمت پوری دی پا کانی ویشتو ملتا کو دا دخ پل اخلاقو سپی غاپی غاپی دو مدیس دمو سکار چا تا با خپل منزل تا روانی او خیو گست و شات دا با نگوری تا تا لیتکی بیا دا آغا منزل نا کم منزل تا چستا مخد و غدا اللہ سبحانه وتعالی رضا او جنت حسیل ولی یوسف علیہ السلام سبعوچت اخلاق تی فا اثر رہا یوسف فی نفس دیس دیر خبری گولی الحمدللہ کمو کچی دا خویش تی دیر خبری جیسی مک پتی کری جا غدا خلق مونتا معلومیش و مانگی سو ایو تو وزلت ایواج لانی تا بیوتا دا اکرو بلتا بیوتا دا اکرو دا جون با پدای کتو ختم شد نو دا منگی ازدکر دا کم زینا دا یوسف علیه السلام نا دیرشتاو مسلا پا خبرو کی اوچت الفاظ ورکوا اوچت کلمات درون انسان خبری دا جدی دا الفاظ دی سدرانی ده داغ الفاظ محترمی ده داغ کلمات دیسی چی پچا بندی گزار نکی سوک زخمی کئی نه ده یونی مسئلی چی خبر شروع چی سی ہوئی اکثر دیسی خبریں برابری خو الفاظی سی اغیر گڑ وڈی دیر الفاظو دل احسان لجاخی جوڑے کی کدل چرت ده الفاظو چناو ورت لے چی ده الفاظ با غورکی سنگا نو دے وڑو خود دے پڑ دے اخپلو الفاظو دل ایسشو او دے اخپلو کلماتو دل ایسشو تم دیسی الفاظ غورکو پا خبرو کی چا غد دلالت کی پا دے باندی چی دا سرے دا چانا انتقام او بدلو غستو والا ندے بلکہ دا دا مقام دا غیر ندی روچت دے آغا من کم زی کیز دکر یوسف علیہ السلام رونا رالو پاخرہ کی او دا غصر ملو شو دا
یوسف علیہ السلام سره پلار امرا وستو او غسیده و تمو لگولا اخوب سه شو رشتیا شو او مقه شامی شو سنچی اخوب اغلی درو او سنچی تو یعقوب علیہ السلام ویلو مقه شامی شو خوز ده خبر شروع کرد پلار تا وی اللہ ما سر دیر خکلی دی س وقد احسن بي اذ اخرجني من السجن جلنا لروست وجاء بكم من البدل تشغور د باندي نتا سور بسمرا وست من بعد ان نزغ الشيطان بيني وبين اخوتي ورست د زين چ شيطان وي زما زما درونو بمنز کی خبري را وست الفاظ تو گورا دیونی جرونو کوئی تو گزار کرم بیچی سے بچ شما داغین رو چا خرس کرم بیادا عزیز مصر کور تلالم والتا جیل تلالم بی باچا شما چیشو آغا کسان چیزے کوئی تا چولیم چیشو آغا بیزتا او چیشو نا الفاظ تو گورا وی اللہ را بانی دیر خکڑی دی دی زمان دی رونو بمزگی شیطان سے خبری را وستی آغا ملا ختم اکڑی وی درون سڑی الفاظ سی آغا درانی دا الفاظونه دا نخ کری دا یوسف علیہ السلام دا الفاظونه دا بین نرازی چی دا انتقام غستغواری او دا اسی دیسی اخوا دیخوا سڑی چی دا دا الفاظ دا قیمیشه دا انتقام و دا زور دا راخ کارا کولو منگا زمنگنا او دا تکی بدیو یا میشه دا خون نکی یوسف علیہ السلام او دیزی کی دا مصر دا خزانو وزیر ده مشر ده ده پلاس که سمر اختیارات تی خدیر اختیارات تی ده پلاس که خسیوی اغا واقعیم پتکڑا به دیل رازو چه ولی ده خبر و نکڑا ده جیل ده نوزا خدا اغا اوچه تا خلاق تی دوی نگواری چی ده رونه بیا پا حرچ که واقعی کی یو نیم سلسه که لگه تبو سی خواله ورلی غلطی زمان نوشو و بسته و بیا با نکو ده سیده من ماف کری زه و سبال بلزی که بیٹک کی نیسی طول او دا کس را ازا دی پرون را غلی ہوئی چی ما ماب کئی ما ماب رازا بل روز بیوی دی بلچه سرمی ہوئی دی پرون را غلی ہوئی بل روز بیوی چی ما ماب کئی اگا ہوئی دی سرمی ماب کئی ومو خوست دی غلی ماب کئی پا شرمونو دی و شرمو علم خلکو تا و سی یوسف علیہ السلام نرخ کارکی دا خبره یو پیر و تمافی کردی دی لا تسریب علیکم اليوم زیت از وزادی سر تنیم نا خبره پا خورو که دن نخخ کرا که سوک ماب که که نه نبی پا دی منی پیتی که و ما چی ما ماب کره تا چی ماب که دا معامل استا دا چا سرشو دا اللہ سر دا دا دی پا بدل که بودی اللہ ماب که اگه واقعا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جگر کرده جی بنی اسرائیلو که یو کسو اگه بخلکو لقرز ورکو دیر مالدار سرشو نبی چی بنی اتب ورشو دا قرزو دا خپل لکان بولی گل خادمان وی پلانی بسی ورشی پلانی بسی ورشی پلانی بسی ورشی دوم دوم را پیسی دی کدر اکلی روڑی کوی چی نشتی پریدی که دیش اللہ منگ ماب که منگ زان لکم زوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ تا مخامخ شوی اللہ ماب کو نچی تا دا انسان ماب کو بس دا پرید آخرت تا چی ردی با بدل که اللہ تا ماب که ها که دا زان خود پار دی ماب کردی او د د شرمول د پاره دی ماپ کړی او د د بی عزتی د پاره دی ماپ کړی نو به بیانو د زنه به ریډي جوړ کاری چې غږیږي به نو دا فائدہ موږ زده کړ د چا نه یوسف علی السلام سمره قیمتي فواید دی ماته اوس تر شی درس کې دا خبره کړې و کدا خبرې د سرو زر په ابو باندې ولي کلی شي نو هم حق به ادا نشي د تربیت ځکه ځکه څه د ملګرو ته هم چې ګوره ادب او تربیت د انګلیش په تعلیمونو په ډاکټرۍ او په انجینرۍ کې نشته زه خپل ځاني شخصي داسې ډاکټران انجینران تعلیم یافته پیژنم چې هغوی په تعلیم کې په یو مقام کې ته د بوډک مجلس کې کښېنوله د خبرو چل نه ورسي یو عام سړی به د سکول په شام نه وي تللی خو هغه چې کښېنې خبرې شروع کړي ته دې به وروسته تپوس کړي عجي صاحب تاسو کوم ملک کې سبقونه ویلي څومره م ویلي هغه موږ سبقونه نه دي ویلي خو دغه د کلي هغه مولي صاحب دغه نه م ترجمه کړې ده لګو مور پلار راته دا خبرې ښولي نو دا خبری چی کمی دیده چی کمی بیانو دا تا تصرف زمان پا دی شریعت کی ملاوی دیش دا درون خوی و درانا اخلاق اللہ سبحانه تعالی دا طول صفات پا من کرا ولی سلی رشتا و مسلا
عجزی عجزی بدی اوچتای عجزی کوا عجزی دی اوچتای خصوصا د خپلوانو سره تی درون بخکار بخپلوانو کی بیا عوام خود سوچ دی چی سومره سره زن اوچتی سابی دی اوچت خکاری نه ما تا سویل یو پیر میچلا متکبر سلی مثال دی سه لکه دی غرب و سوک و لالی نو دی دی خلکو تا گوری دا خلق دتا وارا وارا خکاری نو خاندی وای دا سر ماچس دبی گری جرا گری سی خود دی خبر نه چی لندی نگوی دتا گوری اگوی هم خاندی دا سر ماچس دبی برا راجی که و لالی متکبر پا دی سوچ که زمان مقام جوری او غریب خبر نه چی مقامی خو رانی که عجزی که و دا خپلوانو بمنز که خصوصا در مونده کم جی نیزده کرده کله چی یوسف علیه السلام رونه لارو او دا یوسف علیه السلام سر ملاوشو پا آخری پیر که او غو توی اسی تاسو سکری و دا یوسف سر و دا غیر رور سر دا خبره خو اللہ تا معلومه و بیا منگ تا معلومه دا یوسف علیه السلام تا معلومه بلچه تا خونه نمازه او تا داری کوی اینکا لانتا یوسف تا گوره یوسفی که اغیر جواب تو گرد دادا جزا جواب دو انا یوسف و هادا اخی زی یوسف و دادا ما رور دادا دا سر و نوی چیز دا مصر دا خزانو وزیری ما یا زی پلانه ما لانه ما لن تعروف و سرگ اوی زی یوسف و دا می رور دادا دی دا جزی وی بغیر دا اوچت و القاباتو القابات نو جزا جو پلانه ما تاسو گر سکرو زم ختمول ما ننزب کم جی ولاریم تاسو ما تا محتاجی تاسو غلغ واری تاسو داغ واری چی ما سرم روغ کری نینو کارم نچری نا دا خبری و تو نکری دو چه تا اخلاق چی او دا اخلاق در طول دا اول سر که چی کتغ واری دا چاپ و سیرت کی نو گور سیرت زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمرا عجزی و پاگا کی سیرت کی دیس رای چی بہر نبسو کر آگے اب دا ملگرو سر ناسو پا جماعت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دوم را با دا غوی سر دا غاق عجزی او خوی دیس ناشناو چی بایی که دا بہر سلی دانی شو معلوم مولا چی کمی او بگی پیغمبر دی زکی روایت کی رایی چی کلی بدور آننو تو جماعت تا او چی سنگ آننو تو دا عبد المطلب آغازوی چی شو دا نکمی مولا آغازتو وز دا سو مکه زمان شک دنی کنو موالی دا پلار سو سخیل مگو ما بکو دا وز دا اشرف المخلوقات او محبوب مخلوق اللہ تا دا غد دنی کنو موالی چی شو آغا عبد المطلب آغا زوی صحابه کرام و توی آغا چی ناس تا آغا سور سپین گرو پیزن دوینو چی کمی آغا دی دا ما جزیر نبی چی بسیر آغا وی تا دا عبد المطلب زوی آغا زوی آغا ویزه دنی رسول سوالو نکوم خوگه ده گران سوالو نبکو رسول سلام ویده ده و موسکیش و نیغ که نستو یو که سه سوالو نی دیاغو که نبی ده اغیر تا پوش شروع که ده اسمانو نوی چه بیده کری اغوی اللہ پیغمبر تا وی ده زمکی اغوی اللہ ده غرون چه ودر وی اللہ نوی ده ده رب پنوم دل قسم در کم چه چه ده غرون ودر وی او چاچی دا اسمانون و درولی دا او چاچی دا زمک غلولی دا تا پرشتی اللہ طرف نراغلی او غیب بلکوزر اللہ طرف نراغلی دوسا نوری خبر او دا جزی تو گولا ند دا چی بدتمیزا ترانه نواتی زمان دا نکنم دیو آغست بیتا ما تا ویزبتان سوالون کم خوب آئی که بزرگ سختی کم بیدی سوال تا دیو گور اسمانون چاپ بیدا کری زمک چاپ بیدا کری زی دا دقا رب پیغمبرم تا مانا دا تا بوسونه که معجزی عجزی تا پسان کی پیدا کی اللہ بتا سو خد رہنے کی او حدیث کی در عزی من تواضع لیللہ رفعہ اللہ سوک چیل اللہ دا پارزان کمزور گنی و عجز گنی اللہ اسے کی اوچیتی کی کتا سو خیال کری کہ علیمی کہ ڈاکٹری کہ انجینیری کہ مالداری کہ ہر سو کی اس مثال کتا اسپتال تلار اور ڈاکٹر سے خوال اور علی نو دیو نیم ڈاکٹر سے بچی ورنے نو جی تو تو ڈاکٹر سے زمان مسئلہ دا غیلی کل کے تو تو جی منگت دا مسئلہ دا غیلی سی لکل کے زدہ وی ستے شو کزا ڈاکٹر سے زلگ پل خبرو کم منگ ستیم نیشتی زبار تو جیسا تو سم تکر ڈاکٹر دی بیماریم پوئی گی پہر سم پوئی گی دا سڑے بزی بیا نرازی
او د دې اسپیټال نه بهر قدم یې خو ده او به د دې سپتونه دغه ته به ګور خپل ډاکټر په شوره غو او پاس او جی کې نه تاسو څه بیمار الله به فکر او معمولی خبره تراشه دې فضل ته کې نه بیا سټیم راځي زمونږ دا نمبر دې سټیم ټلیفون کې مونږ تاسو خدمت کې تاسو مشرانی ته زمونږ غرور دې په هیڅ نه پوي خو دې بهر به دې ډاکټر په نوم باندې جګړم کوي ته ته دې نه پوي وی پوی ده نه پوی ده پری ده خوی تور شپ آغاز ریوازی که خونه اسم روچه تخلاق دی ده دقیق دکتر اغا مقام کش شو که اوچت شو اوچت شو خواه اوچت شو اغا بل اصل که گوره مقام بره و گوره زکی جادیر پوی دو خود دری تکبر دلسه مقام اغا را کتشو ده او فایده من خبره یاد ساته چی عجزی خصوصا دخ پلوانو بمخ که ده ما چی زپلانه مو زند بالکل دیسی کچی لگه زب سازو کشن عام سرایم تو بیا گوره داخل اکستا سمر عزت که سمر قدر بده که اللہ دی با اونکی عجزی پیدا که پینزیشتم مسئله و فایده غدا چی کل با دیسیم کیگی جستا مخی تا با دو کارون رازی دو اختیارات بی پا دی یو که با لگ نقصانی خود دین تا بدل فایده در که پا دی دویم که با نقصان نئی مخامخ خود دین تا بدل صدر کئی نقصان در کئی تب با دیگی کمی غور کئی کم چی دنیا لبلک نقصان در کئی خود دین تا بفایده سلوی دامنگ دا کم جنی ازدکڑا دامنگ ازدکڑا دا یوسف علیہ السلام نا چی کل زلیخی دا ہوئی چی لیوس جنن نا یا با دی زمان خبر منی او یا با چر تزی جیل تا بسی اس گورا جیل تا تلا نقصان دا خو فائده دین تا دا دا زلیخی سرا دا غیر مطالبه پورا کول فائده دا خواهشات پورا کی زوان سره دا او دام دا چا خزه دا او خیسته خزه دا خو نقصان ستا دا نقصان دین تا دا ترجیح ورکل یوسف علیہ السلام سره قال رب السجن احب الی مما يدعونني الی یلا جیل مخ وخت د ایمان ګره معمولی شنه د مونږ سره چې کم ده د دې په هر طریقې سره حفاظت کې جیل ته به کتره راشي نو جیل ته بسی لکه اوس کله چې مونږ سره په کور کې روپی پرتی ری باز سره غناشنه طریقې لکه مونږ سره چې شوړی موړی ډیری سوکی قالین لندیک دی سوک پا دیوال کی سورے کی بائی کی دی سوکی پا برگو کی دلتا ملک کی او سوک پا سوک دا تو سامو بین کردو کنم بازی او کسر دا قیصہ بین ہو لیو دیرے کی کسانوی دا اوس پنی دا کٹ نی دا دی دی خپو کی لندی نا سورے کی پی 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 بڑی سورو کی ورند نویستی او کسر دا قیصہ کولا دمام ملگرہ وی زلالا او کس بسی قرض میتا غصر تو میں چھے قرض پیش رہا کوئی سی در آوڑا وی بیا ناس سڑے دیٹ اس دیتے کم چھنے گرے پیش رہا ویزا بس ورہ لے مدین چھے ورہ لے من آگا پریزر کولا کو بھائی کی واورو ما تکڑا کی تیلی و تیلی نے بے پیش رہا ویزتے سو وجہ دا چھے دا پیسی منگ دیسے ساتو و بے بینکونو تموا چھو و یو شے و بل شے لیکن چھے منگ تا پتا چھے دا پیسی دیلی قیمتی دی منگ سر دا ہر سن زیاد قیمتی شاگ دا ایمان دے هر قسمه طریقې ته که ضرورت راشي د ایمان په حفاظت کې نو هغې ته به مونږ ځان تیار ساتو یوسف علیه السلام د ایمان د حفاظت لپاره کوم ځای غوره کړو جیل یې غوره کړو اوس که تا ته څوک دا ووایي چې پلانیه ما سره کار کوه په دکان کې خو د هغه په دکان کې بعض ناروا کارونه کېږي چې د هغې درسه دا مال ګټل حرام دي او تا تا دوی جی منگ بتالا پینزه زریل تنخواه در کو او ٹکٹ دی پا منگا اقامه دی پا منگا حرس دی پا منگا او مزه کوا او دیز که دو خبری چی یو فایده ده پینزه زریل خب آرام نقصان ایمان تره دویم نقصان داده چی کاروبار برا تمیلاو نش خو فایده ست ده ایمان تره نتبه کم کار غورا که تبا آغا غورکی چی فائده بکی ایمان تا دا خیر دکی دنیا تا بکی نقصان ملاوش لکه بل مثال با بلو درکو وشو سڑه کمپنی کی کار که آغا تا دوی چی گیره با خره نیلمنگ دیو باسو خطن خواد عرصه دا خو گیره با خره
دی ټینګ کې سوال کوي زه څه کوم غوړ کار پرې ده کار پرې ده نقصان دی دنیا ته او عارضی نقصان دی لږ وخت پاره دی خو ایمان به دې بچ پاتې شي او کتره دوی سره پاتې شوی نو دا فائدہ هم د همیشه لپاره نه ده ګوره د دنیا فائدہ سره همیشه لپاره نه نو فائدہ خو دې عارضی واغسته خو ایمان ته دې نقصان ورسو دا مسله موږ د یوسف علیه السلام نه زده کړه شپږشتمه مسله ډیره اهم مسله چې موږ د یوسف علیه السلام د دې مدرسې نه زده کوو او د دې واقعې نه چې په ګناهونو کې ذلت پروت دی په ګناهونو کې سره ذلت او بې عزتي پکې پرته ده خدرون سړی به ګناهونه به دې وشرمي خدرون سړی به ګناهونه به دې وشرمي سړی دا د کوم ځای نه موږ دا مسله واغست زلیخه څومره درنه ښځه ده او څومره د مشر سړي ښځه ده او څومره مالدار او څومره ښایسته ښځه ده خو په خار کې څه خبرې کېدي وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسي عام خزو باسکو وی عزیز مصر خزینه خبر دی بالک مینه شوی د چر نو کرو کر دی وی باغ مینه شوی سوبر و شر بنه صدر اس و شر بنه گنا دراس راگی شو مدر نه خزر او دا کمی چلی گیری د عام خزیدی خود بیٹک موضوع هغه به د عزیز مصر خزش د گناونو د لاسه خبر خونه یو وکړه سوز نه نه خبر چی عزیز مصر خزته ور په دی لوی زانو یاره اگر اکم الک چو سر نو کرو او دوی ساتلو اغلوی دعوت ور کرده اگر با بلتا ای با بلتا زیلت تا کم زی نراغه نا دا گناونو دل اثر آره تا چی سمر با گناونو که ننوزی نو عزت بده کمیگی او عزت پروت با دا اللہ با بندگی کرده سمر چی تا دا اللہ سبحانه وتعالی بندگی که دمر با اللہ سبحانه وتعالی تعالی عزت ترکه ویشتم مسئله چه اغا منگ ده دینه ازدکو چه سوک ده سر بدو کی تو سر بد کوا ده خود پختو گرده طریقه ده چه سوک سوک کی تو سر کوا خو یوسف علیه السلام وی نا سوک ده سر بدو کی تا تخ کوا ازا که حدیث کی داره ازی رسول علیه السلام وی لا تکن امعه د زن امعه مو جوړوه امعه څه ته وایي بیا رسول سم تفصیل کړی وایي امعه دې ته وایي که خلکو وکړو زه به وکړم که خلکو ونه کړو زه یې نه کوم یعنې چې خلک څه کوي زه یې کوم نه ته به دا نه کوي هغوی بد وکړو ته ورسره ښه وکړه هغوی بیا بد وکړو ته ورسره بیا ښه وکړه یوه ورځ به ستا دا ښه مجبوره کړي ښه کولو ته حدیث ګوره یوسف علیه السلام د پلار نه جدا شو د ځان له غم دی ماشوم تر پلار نه جدا کی اسی جدا کم غم دی بیا کوی ته دغه گزارل سمه غټ غم باغه باندې راغی بیا د غربت د ورځې چې ناشنا انسان په مصر کې د عزیز مصر په کور کې اوسیږي نه خلک پیژني نه دلته چا سره سرشته شته د ځان له غم دی بیا په جیل کې د ورځې تیرول د ټول دې رونو دلاس ټول د چا دلاس د رونو دلاس خو چې کله د قرونو تر مخه مخ شو نو لنډه خبره وته وکړه لا تثریب علیکم اليوم زه نم ناری سم نن زی تاسو پاکی زی سری په دې خبره ختمه نه کړو نو سمو چې انسان لا تثریب علیکم اليوم یغفر الله لكم الله تاسو بخیزه دعا ولمو وخته ته خو یې زده کړې یوسف علیه السلام چې څوک دې سره بد کوي ته سره بد مه کوه بلکې څوک چې سره بد کوي ته سره ښه کوه که بې بد وکړو بیا ورسره ښه کوه او پرېږده چې ستا دا ښه زورور شي د ده په دې بدو باندې نو ته دومره کمزور انسان یې چې دی یو سړي بد ستا خیر ختم کړو په تا کې هم بد راوستو نه بلکې دې ته ښکاره کړه چې زما د خیر زور ستا د دې بدو نه اغه ډیر دی اتیشتمه مسله اغه ده
چی دا فتنو پا وقت کے او چی کل فتنی خزور ونی سی نو دا کامیابی لار و دا بچکی دو لار اغی ودا دا اللہ سر رابطہ سولی دا من دا کم جی نیز دکلا نم دا یوسف علیہ السلام نیز دکلی یوسف علیہ السلام پا فتنو کی ون خطو فتنه دادا چه عزیز مصر وی عزیز مصر خزه وی که ده ما سر دا فحاشی زمان دا منی سیده که نمانی نو جیل تا بیواچو یا بولا سخ عذاب ورکم او فتنه دا دروازه دا چه ورطا که ولو یوسف علیه سلام دادا قال ربی بل چه تا خبر او نکلا اگه نه تلی پا عزیز مصر بزیج تا اخپلا خزه پوک ها؟ یا پا دا مصر پا باچا پا شخونه ریتلی یا پا بلچا پا شخونه ریتلی دروازه وٹکو دا رب العالمین تا اے رب زمان جیل می خوخته او یا اللہ و الا تصرف عنی کئی دا هنه که تمانا ویدا چل ناره نو دا سی نزو تا جتا وارو ما اللہ و لغا دعا قبول کر نو دا فتنو پا دور که چه کل دا تا فتنی دیریشی دا هر طرپا را بیتر چه سر ساتا دا اللہ سر اللہ بستای حفاظت کئی یو کم دیر شم فائدہ اغدا چی کل دتا یو چانس ملوشی استا بگی فائدہی نو بیا روکی گا ما لکه دیو نیم سرسو ہوئی سبا بروکو بل سبا بروکو سبا بروکو بل سبا بروکو سبا بل سبا که اغا چانس تیسی شی اتی لارش سر دا مند کم جنیز دکرا دا مند دی جنیز دکرا چی کلا یوسف علیہ السلام تا پتاو لگی دا چی باچا سے پما مئین لے جیل نچ رو گو تو کلا باچا سے بھی سپتو کو تا منگ تا خسر ایخ کاریو حال تا ملاغ دا خوب تعبیرم رو بیستو اگر تا پتاو لگی دا موقع دا نو چی سنگو تا پتاو لگی چی موقع دا قال جعلنی علی خزائن الارض بس ما مشرکت از مگو بخزانو بانت موقع زائے نکرا نو موقع با نزاك ويخ بوش هذا مؤمن شان ده المؤمن كيس فطن مؤمن خيار يا من شاء ويخ وبيداري ده مقدر هذا اللي موقينا فايدة واخلة دير شما فايدة غدا تديك سحرج نشتي تت خبل صلاحيتنا جات بيانك او بايك يوم مصلحتي اس خبرنا ده او تت صفات خبل بيانك يوسف عليه السلام باچا تسوي اجعلني على خزائن الارض ما مشرك بصبان دي بخزانه بان دي ولي اني حفيظ عليم يو خزا ما ندقرم او دوين بوها يما نجي كالتا تبطي لكوس يو كستي بينزك ساني كينو ولي دي ليو زموري وركي او تا تخبط رجري بينزون زياد زا پوهیم ما سر تجربه مشتی پکار دیجی تخبل خبر بیانی که اخبل صفاتون بیان که او دا صفات با پدی که نرازی چی تخبل زن صفت که یا تکبر دا بایی که نرازی لگه سنگ چی یوسف علیہ السلام حقیقت بیان که انی حفیظون علیم او پدی که فائده و دا طول مصر بلکه دا مصر دا خوش علاقوم چی بورس دا غلیل براکلو نو پدی که فائده و دا فائده دا پار آغا اخبل استعداد اخبر صلاحیتون اخکار کرو ویزده دا کار کولیش نو تم چی کل وین یوزه چی ستاپا که زورت رایزی سعی مانو سرا او اغی که زورت رایزی چی تخبر صفات بیان که نو بیانی که بدی کسی حرج نشتی خواه یو دیر شم مسئله غدادا اللہ اکبر دا یوسف علیہ السلام دا واقعینا چی دا ورزی گره ودریگی نه دا گرزی را گرزی او گره یوسف علیه السلام تا رونو روان کو دا پلار نجودا کو دا ورزی پاغ بندی را دی بیا کریم ابن الكریم ابن الكریم ابن الكریم دا دوم رئیزت من انسان خرشو پیسو پیسو بندی ورزی سنگ بدلی شو گره دا چه زویره یعقوب علیہ السلام سوگ دے خورزی گرزی درون انسان خرشو پا بازار کی او بیاد زلیخی پا کور کی خدمت
او بیا د زلیخی د طرف نه دعوت فحاشیت او بیا جیل تتلا او په جیل کی بیا کلونه تیرول او په دې ټول وخت کې د پلار نه جدائی او د رور نه جدائی دغه نه بعد زدا فائدہ می دې د پر ذکر کول چې ورزی ګرځي را ګرځي دغه نه بعد یو بل پاره شروع شو اغه انسان چې پرون د مصر په بازار کې خرشه لري نن هغه د مصر په خزانو باندې مشر اغه چې مور پلار ته جدا ورونه دي جدا نن دغه مور پلار رونه ټول دغه سره دي زکه مونږ ته دا وایو چې دا حالات ګوره په یو ځی باندې پاتې کیږي نه نن تا ته څه مشکل الله به ختم کړي نن تا ته څه بیماری د الله به ختم کړي نن ستا د غریبي د الله به ختم کړي نن ستا د بچی نه کیږي الله به در کړي بچي نن ستا په کور کې بیماری د الله به ختم کړي نن ته مسافرې د کور نه بهر ان شاء الله زرته زره به کور ته ورسې د ورځې په یوځي نه پاتې کیږي الله څه وایي وتلک الایام نداولها بین الناس الله وی د ورځې دې زیبرې خلکو کې ګرځوم را ګرځوم موتا بس یعنی په دې دنیا به د خفګان به وکړو چې یاره دنیا موږ سره بې وفایي وکړه یوسف علیه السلام په شان عزتمن انسان په بازار کې خرڅېږي او موږ بیا ګیله کوو چې دنیا موږ سره بې وفایي وکړه موږ سره څه بې وفایي دي سمندر کړي څنګه چې هغوی سره کړې ده خو د هغوی هغه صبر د هغوی هغه ایمان هغه وو چې د ورځې به بدلی کړي الله وما قشانو شو هغه ورځې الله څه کړي بدلی کړي یعنی په جیل کې چې دې دومره کلونه ناسو خو امید یې د چا نه و امید یې د الله نه و چې الله به ما راوباسي نو تاسو خپلې حوصلې مه بېلئ په معمولي په یو ټلیفون دوو باندې څوک د ټلیفون وکړي بس ته چې ټلیفون وکړي چې یاره پلانې ټلیفون کړی وایي چې ده ته دا ووایه دا ووایه څه معامله ده یا څه ستا د هغه سره څه لېنډ دی بس ته د لاسې خپونه ستا دم وشي چې څه چې یو هغه څه شو ختم شو یا مثال کې کپیل وته ټلیفون وکړو خروج نهایي مې ته لګولی زیبا بیا به وبن ولې چې راپاسي وس یعنی موږ دومره الحمدلله ایمان دی په خپل رب باندې په عرش باندې یو لوی رب دی د هر څه دغه په لاس کې دی د ورځې به هغه بدلې کړي د هر څه به ښه شي نو دا فائده موږ واغسته د یوسف علیه السلام د واقعې نه او زده کړه موږ د یوسف علیه السلام په مدرسه کې دو دیرشم هغه دا ده الله ضرور دی په خپل کار باندې الله ضرور دی د هر چا نه د عقیده ښه مضبوطه ساته رونو راولګي رونو راولګي دو یوسف علیه السلام کوی ته گزار کو الله بچ کو څنګه طریقې جوړ کړه او هر ځکه وته الله دا خبره کړې دي چې وکذالک یجتبیک ربک الله تا غورکی او ته غورکړې اوس یو طرف ته د الله خبره ده چې الله به دې غورکی او راخکاره کوي به بل طرف ته د دشمنانو دشمنی ده زورور څوک دی الله دې ته په دې مه هېرېږي چې ما سره به څوک څه وکړي دا خبرې پرېږده ما سره به څوک څه وکړي څوک څه ونه کړي الله هم دقه سورة يوسف كده خبر كده ده والله غالب على أمري والله جسوك إن الله بيخزر ورده خبر زيت رسي مسألة سدة ولكن أكثر الناس لا يعلمون ما قد دي خلق نبويك ليوسف عليه السلام روح خوص قبر كده كده مريد سمره په سولو کلونه شوي په زرګاو کوم ځای کې پراته دي خبرونه کوي دوی دا یوسف علیه السلام ختمو د تذکرې ختموله هغوی ختم شوي د یوسف علیه السلام تذکره اوس هم شته والله غالب علی امره الله زورور دی چې څه کوي هغه بیا کوي الله چې څه وغواړي او څه کول وغواړي او د څه اراده وکړي نو بیا داسې څوک نشته چې رب العالمین منع کړي بے دی سوک نشتی چی رب العالمین منکی یا دی سوک نشتی چی رب العالمین عجزکی
او دا خکلی خبر دا زرکی واچوی چی دی یوسف علیہ السلام رونه اگه با قبر کی پراتی دی او دوی ختمول تذکیر دی یوسف علیہ السلام او گر اللہ سبحانه تعالی دا غاق تذکیر پوری خود قیامت پوری دری دیر شو مسئل آغا دا دیر نشنا فایده دا چی مونگ دی یوسف علیہ السلام پا مدرسه کی ازدکو دا آغا دا اللہ دا دیسی زین لار کولاوی چستا با گمان که بنا رایسی اوس یوسف علیہ السلام پا جیل که دی اوس یوسف علیہ السلام پا دا جیل نسنگ روزی خاصا مونگ سو چون خلن لندی که نا جیل بماتے باچا بارڈر کی جرائے والے مضبوط واسی طبقہ تغواری پیسے ملگا والواری تدار سو عجیب کی کید رب العالمین چکے مدر عرش والا غدر لری نیو طریقہ جوڑائی اس گو رہا یوسف علیہ السلام پا جیل کی رہے دے برا اوزی گو رہے سنگا اللہ وی قال الملک انی ارا سبع بقرات سیمان باچاوی چی ما واغانی ولی دی سر بی او بیدی سے خور مختب بیان کو در طولی و طریقہ اللہ جو رکڑی دی یوسف علیہ السلام دی جیل نرو باسی دقی دی پارا طریقہ خوب منز کرا آگیا بیا غدلتا غدوالا کان را غلیو اگویم خوب لی دلیو اگوی اگر تعبیر بیان کو اگو باہر تو تو آئیو تو بکرائیت شاوی جیل کی اکستے ہوئی یوسف نو میرے اگر دی زبردست تعبیرون ہو باشی تعبیری ویشتے ہو زمان دو کسانو نمقشانو شو او تو الار شو رہ والا کن چی سنگ جیل ترنو تو یوسف ایو الصدیق یوسف اے رشتینی ہوئی آواز ہوئی تو رشتینی زکی جلتا اگر تعبیرون جا سنگ ویشتے وقشانو شو افتینا فی سبع بقرات مگر اغلی تارے تبوس کے دیو خوب ببارک تسے اگر تعبیر اگر بیان کو بیلر دا باچا سب خوالا باچا سب چی تعبیر وارد دو تاگر طریقہ مو خوا چی گورے بتاسو بندی بس حق کالون دیسی راجی چاہی که بقاحتی نو داگی بتاسو دیسی کارو گئی چی غلب کی دی بیا بداو که داو که باچا سب داو دی خسر ایتونی بی دا سر راولی پا ما پسی دا طول دا عرش والا طریقه دا سری بی بیدی دا جیل نراویستو نو تا دی لندو زینو تا مگورا اللہ بزما دا مسئلہ ختمی دی دلاسد دا مگورا دا هر صد اللہ دی خود دا انتظار کو جا اللہ بے ختمی او دا طریقه من اللہ تا پرید دا دیسی زین بے دل ختم کی چیستا پا گمان کی با نرائز دا طول طریقه چی جوڑا شیو با دا صرف دا یوسف علیہ السلام دا پارا چی دے دا جیل نروزی او دے دا مصر پا خزانو بانی مشرشی او دے رخکارشی چی دا پیغمبر دے و دا عزت مند دے سلور دیر شما آغا درون انسان خبل دنیا ختم ہو لیشی دا عزت دا پارا خو عزت نخرسی دا دنیا دا پارا دا فائدہ دی رہا مانا لگا اس پک انسان چی کمی پہ یسو ریالو نے کیوں پر عزت خرسائی دی یسو پہ یسو تنخواہ لالت چولور کا پر عزت ختمائی بلکہ ہر سخ خرسائی دی پہ مقابل کی دی مؤمن و دی درون انسان شان دادے چی دی پر دنیا خرسائی دی عزت دا بچاو دا پارا عزت نخرافی خیر دکھ دنیا بکی وہ بیلی پاکی دلیل دا خبر منگ دی یوسف علیہ السلام نے عزت کرے دی باچا سیبوی لار شی سوک راولی یوسف علیہ السلام راولی چی سنگا غیرالو آوازیو کروز مبارک شی باچا سیبوی جرے ولی آوائی کینی مبارکی پرے دی لار شی واپس پا باچا پسی ورتوائی ما بالو نسوت اللہ تی قطعنا ایدیہون تپوس لا خزو بارکو گن جلی سخی سوا نن کزیدی سی روز ما خلق بوی جی یوسف علیہ السلام جرم کڑو سزائی تیر کڑا رووتو چی دا خبر سپاشیوی نیز دا جیل نوز ما اس گورا یو طرف تا دنیا دا جیل نازادی
او بل طرف ته د غی عزت ته اگر دنیا باندې خپکه خودا خو عزت خپل خراب نکو زپ دی جیل کی وی خیر ما او زدی پدی جیل کی مړ شما خو چې دا خبر په ما ثابت نشي چې دعوت ته فحاشی ما ور کړې درو انسان سره د خپل عزت دومره سوچي وره ناغبیا بچا غزنانه را وختي غوي گوي ورکړه جاو يوسف عليه السلام پاک ته دسه هغه نه بعد يوسف عليه السلام د جیل نه راووت پینځه دیر شما هغه د يوسف عليه السلام د واقعینا چې کم نعمت چې الله تعالی درکې د غیب مقابله کې شکر ادا کوا او د دې نعمت نسبت چاته کوا الله سبحانه وتعالى تكوا دام دي يوسف عليه السلام نيز ذكري يوسف عليه السلام وسمر مراحل بني تير شو الله ولا بيا وشت مقام وركو مور بلا رورنو تسجد ولا غول اخره كي از سورة يوسف را وګوري چرته پر آیتونه کی اخرنی آیتونه کی وګوري ويدوي ربي قد آتيتني من الملك يلا بچي مالا چارا کرده تارا کرده وعلمتني من تأويل الأحاديث ده خوبون و تعبيرهم تاما تخواله نو کل چه ما اللہ تعالی و نعمت درکین و نسبت چا تکوا اللہ تکوا و دوائے من کم زوری و زمان سد ده طول رحم و کرم ده چاره ده ده اللہ ده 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 لسه بده نعمتون استاسر چه کم ده بپاتی شی او دیر بشی او دې څه باندې کې لکه څنګه چې فرعون او هامان او قارون سی ویل و دا هر څه چې دا موږ بخپل زور ګټلې موږ دې حقدار او الله تبا برباد کو نو د نعمتونو نسبت الله ته او دغه شکر ادا کول شپږ دې شو مسله غدا ده یوسف علی السلام خوب لیده او بیا دغه د مصر د خزانو مشرکې ده د دې په منځ کې ډېر کلونه تیر شوي دي ځکه کنه ډېر کلونه بګي تیر شوي دي او سمې سختې او مصیبتونه پرې راغلي په یوسف علیه السلام په یعقوب علیه السلام په بنیامین باندې خو په دې ټولو کلونو کې او په دې ټوله زمانه کې یوسف علیه السلام د تقوا او د صبر نه کار اغېستی دی نو انجام هم بیا دغه و والله بدق سورة يوسف كوي إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين تاكي جي تقوي وصبر كي الله ينزعي كي تاسر كي خلق هر قسم ظلم كي وصوك دي حق خوري وصوك دي تسوي وصوك دي تسوي وخبل رب مضبوط يقين ساتا أو تقوى أو صبر بريندي الله تنزعي كي تقوى او صبر تقوى مطلب د الله نه یریده او په دې حالاتو باندې بیا صبر کول الله ته چتم نه ځای کوي و دیر شو مسله غدا چې خپلوان د سره بد کوي په دې صبر کوا خصوصا خپلوان ځکه چې خپلوان دي په معمولی خبره باندې د خپلوانو سره رشتې مه پرې کوا لکه مونږه د خپلوانو سره رښتې پښتنو په معاشره کې ګوره مونږ په دې خبره باندې عمر رښتې پرې کوو چې زه په لار روانو مو پلانې راته په خیر ونه وي د دې سره صرف ګوره د اصول او رښتې نه بلکې د دې سره ګوره د قومونو دښمنیانې جوړېږي ډېر شي به په کور کې وي بچو ته وي هغوی به بلته خبره داسې مشهوره شي کو دی وړي خبرې د لاسه رښتې پرې کړه یوسف علی السلام ته وګوره دغه د قتل کوشش شوه دی او به مغه رښتې وسره پرې نه کړه نو کوشش کوي چې رښتې ډېرې کوي دی کوشش کوي چې به څنګه د رښتې پرې کوم اته ډېر شو مسله غدا او دا ډېر ناشنا فائدې دغه چې هر ګناه چې کوم ده هر ګناه د دې ابتدا د زرنه کیږي معمولی خبره به کېدل ناراضي او دغه معمولی خبرې د لاسه به څه جوړ شي یو غټه ګناه تی جوړ شي مثال یا د یوسف علیه السلام د واقعې نه دا خبره واضح کو یوسف علیه السلام ورونو په زړه کې یو ټک وشو هغه څه
پلار دې سره د دې سره ډیر مینه کوي د موږ سره پلار موږ سره مینه نه کوي دا ګوره ټکو شو په زړه کې دا خبره لوی شو دې تر ورسېده وقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یا یوسف علیه السلام مړ کی او یو شړې زمکی ته گزار کی دا ګوره ابتدا د اغه ورځې نشي وکړي چې دوی په زړه کې ټک راغلی وو نو که څه ده سوچي چې لازم په زړه کې چې پلانې ته خبره ده پلانې دا وړه ده هیڅ خبر نه یو ورځ دا وړه خبره څه شي دا غټه شي خا نه هدر شو مسله یا یو کم سلو اختماغه ده چې حسد چې کله یو پر زړه ته ورننوتو نو دی بیا د ورځو سره د ورځو تیرېدو سره ختمیږي نه بلکې ښه ډېرېږي لکه اوس ته د یو مسلمان ورور سره حسد کې ستا څه مطلب دی چې لګېږي په دې باندې چې څومره وخت تیرېږي د حسد کمیږي نه حسد ډېرېږي اوس ګوره د یوسف علیه السلام سره حسد وشو او هغه وړوکی و خوب یې ولیدو دوی سره حسد شروع کړو پلار د سره مینه کوي هغه یوسف علیه السلام یې راواست کوي ته وزار او زمانه تیرې دا او پکې ځوان شو زلیخې په کور کې او بیا جیل ته او د جیل نه راووتو د مصر په خزانو باندې وګوره څومره وخت تیرېږي د مصر په خزانو باندې مشر شو هغه رونه پکې بوډاګان سپین ګیري شو د هغوی پکې هم بچي وشو او بیا دوی رالو غلیله او په هغه ټینګ کې بیا واقعه راله چې د بادشاه صاحب پیاله ورکه شوې ده نو دوی په هغه ټینګ کې څه ووي یسرق فقد سرق اخو له من قبل دیک غلا کې ضرور هم غلا کړې ده مخکې حسد په دومره کلونو کې نه دی ختم شوی اوس هم له زړه کې پاتې دی د دې بیماري نه ځان لرې ساتي ګوره حسد نه ده نه وځي زړه نه ډېر زر دا په کلونو پروت دی لکه نور د دې سړي ته څه حسد کوي کوی ته مغزار کو د پلار نم جدا کو د رور نم جدا کو نه اوس هم په زړه کې خبره پرته ده ویا او د ضرور هم غلاګاری کړی یو مخکې او دې فائدې زاته چې حسد د ورځو له تیرېدو سره ختمیږي نه بلکې ډېری او د حسد مبارک الحمدلله زما یو تفصیلي بیان دا غواوري د حسد نقصانات او اسباب ولې په انسان کې حسد راځي او فائدې مون بیان دی ان شاء الله سلویختمه مسله هغه ده چې گناونه د انسان د دماغ او سوچ بالکل بندي او ستو به دي ته سوچ هم نه دي چې زه سوکې ما یا ما ته مخامخ سوک دي سره به چې دا فایده مونږ د کوم ځینه واغسته دا فایده مونږ د دغه ځینه واغسته چې زلیخې چې کله یوسف علیه السلام له دعوت ورکو نو دې ته پکې سوچ ونه کړو چې زه د څومره اوچت انسان ښځه یم نو د فحاشي د انسان د ذهن سکی د بند کی بالکل مطلب څه د تیر شی په تنه مخ کې په کې اسلام مسلمان بیان کړو چې د ګناونه او د پیلمونه او د فحاشي د انسان نشکی بیا د خپل مورم نه پیژني به خورم نه پیژني لورم نه پیژني وس وخت په کې ډیر راغلي او زلیخې ته وګوره دومره اوچت خاونه دومره د اوچت انسان په نکاح کې ده خو د خاونه غ عزت ته سوچ وکړو وی نه کو حق درون خاونه غ بې عزت کو او د هغې د لاسه وشرمېږي نو ګناهونه انسان داسې درجې ته ورسوي چې د خواو شا د خلکو باره کې به ته بالکل اوده شي او نشه به شي هېڅ پته به ته لګي چې دا څه کېږي یو څلوېښتمه هغه دا شوه د یوسف علیه السلام په مدرسه کې هغه دا خبره موږ زده کړه چې کله ستا په زړه کې داوا چې الله مئینی نو د هرې ګناه نه به بچي الله په قرآن کې وایي وراودته التي هو فی بیتها عن نفسه وایي دې چې د چا په کور کې و هغې وله دعوت ورکو خپل نفس طرف ته وغلقت الابواب او بندي کړي دروازي وقالت هيت لك او وي وي دل تراشا تا تو ما ده هر څه به دي ګوره هغه سوي قال معاذ الله پناني سم په الله پوری پزړ کې دري چې ما ته سو ګوري الله ګوري
إِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايِ اللہ رسول دمرا خکڑی دی زبوز نن داغنا فرمانی کو چه کل استا پسلکی دا خبرو چه اللہ گوری نو دا گناون نو بدی اللہ دا گناون نو بدی اللہ ساتھی آغا کسا واقعیتا استا معلوم دا من بین کرد و تفصیلن آغا دری کسان چه غار کن خج آغا یو سووی چه زمان دا ترلور دا زمان خپلوا یا یو زنانو زبی مهینو واغی پیسو تا زورت شو زمان پیسی اغستی موتی پیسی بدر کم خو ما تا بزان پریدی چه کلوی زب بلکل دا غیر دی صدور اندامونو بدی منز که که نستم واغی ما توید اللہ بندر اللہ ننیدی وی زر پاسی دا کور دا گناه سدلا سی گناه پری خودا چه دای پا ذهن که وچه اللہ ما اینی اللہ زمان دا خبر آوری او دا هر سنوٹ کی چه کل استا ذهن که دا وا نتابم اللہ سبحانه وتعالی دا گناه اونو نا دا گناه اونو بدی لیر ساچی یو سلی وقت شکر پا دی باندی با اکتفا ہوکو انشاءاللہ پر روان درس کے با بیا باقی چه کم دی آغا با پورا کھو اللہ سبحانه وتعالی دا اوچت صفات پا من کی پیدا کی اور اللہ سبحانه وتعالی دی منگل توفیق را کی چه دی یوسف علیہ السلام پا نقش قدم روان شو اور اللہ سبحانه وتعالی دی زمان کا ملاقات دی یوسف علیہ السلام سر پا جنت الفردوس کیو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.